خیر خورا ورسیدل است خیر صاحب میرا غوشتی شیشه مړنه دا بچنګ کا صاحب یم کا صاحب دغه وخت کا صاحب رانیسی ها ته څه تکو نه کو کی په دې خاطر چې کا صاحب څه دغه کی را تعالل کی ها خپل غوښې د ټولې کومه غیزه پات چې پاتس ولې چې خرابېږي هغه به ژر ژر در پخې کوم او څو مالونه به لاله رښتیا دغه دره و ته د صاحب زمرا مخته کوم دا زمرا وستل دا شایسته زمرا وستل دا کاسی ډیر دی او هغه کم دی اې دا غدی دا خلک چې قربانی کوي سترګي ورتورې نه زبد دا بزی سترګي ورتورې کوم چې بیا دا کذاب دروازه و هي قربان قربان مجاله اوس په کساب را سره غوښتې مې دروازه دا دروازه او ا دې کساب قران راځه مې ربا نه کساب ته بربدي مات شي وای زما ډوکی بلتانوس به خلیدی نه څنګه چل سلام علیکم سلام جوړ په خیر او چی شې دی ویل دا ایتا څنګه راغلو او ما دا غو دا نبض د اختر تر ته خو د خیر راله کی چې قربان بده مل ما دا خو ستړي مشه ستړي مشه ستړي مشه په خیر اختر مبارک شه اختر مبارک شه پس خو د نام خدا خو پس راوړې ما زه لګ خراب کا و به خلاله خا ډیرو به خواره کی دا پس ډیرو به ډیرو به ډیرو به زه مې را شو ما کنه چوت به دی را باندې برنه حق حلال کړو اخر به پچیم نه کوم والا کا شمو ګوره کس دا پس دی راوړې نظر نه دی بزاده ز صاحب دی په خوره کورنی بزاده اوس دا زه خوره کی پښې لږ کارولې دی نیوي ورې چې دا مې دوبل کا صاحبو کړه غینه مې ګښوړه وهلې د خوره کا وولې دله په دې خطر مې راځي مال ته د اختر تر ته قرباني کې ګوره یو شی در توامه اواز ما خبر ته غوښ ونیسه هغه توره غوښه به ټول را ته جلا کې په دې کې ویره ته واچې شه افریشه اسپینه غوښه نه ده دا به ټول را جلا کې په دې کې به واچې دې سه بیا موږ غوړي باسو دا خاص خاص نه دی ډیر جوړ لوي لري لوي جوړ در سره دا فرین په دې قرباني په دې کې به انا دا بیا زما یو قریب دی ډیر خوښه دی نه اوف نو دې کې تقسیم شي هغه نه په دې کې واشه زمنګ برخه دا پښتورګ نه دی او هغه په دې کې واشه هغه بیا خاص وو او په دې کې بیا هغه چاپټری نه غوښه نه ده ځکه چې خوښه او خسر می مرزي هغه شایسته غوښه شیرین چې خوښه هغه په دې کې راته واشه او پاتې سول دغه داړو کو خو او داشان هغه جلا کې راته او یو شه درتوم چې دا پوسټ ریټیات کوچ د سپریم رینو سي دغه سبا موږ بلوچستان جوړو شو او بابا دا چې والګه دا خو به ټول درته واچو ما اول دا راته چې بده بوزي باندې درته کلمه ویم د لاله ول په وخت کې تیر نام سندره ولی پختنه او کاکنه چې څلاله قربانی لاله ته چې شپرو خدا نور خلکو ته چې اور ما کنم دا پختنه وګوره چا چې په حلال پیسو غسته یغه مال به زو کلمه ویم او چې پوه شم چې پیسې پر دبړې دی په غیږ بیا تیر نام سندر مې ولې په حرام پیسو قربانی نه کیږي دا راته چې تاسو سره کوم پیسو باندې غسی دا وځه ما په لالو پیسو باندې ګوره دا مو شنیلې کړې دونو په دار د پخوا مشت شیدې کولوز د شیدو وولې د پښې د کار نه کوي لږ لاس نه ځکه چې د لیمړ نه سي او نه خدای دې نه کوي ډیره سخت مې دا دبره کاسې دی ورته راوړي زه ما موبایل لري زه خو نه لرم کور به هغه موبایل دې د کور راوړه سپکه ګوره داغه کې خلم کنه غدر ته د موبایل په زنګ کې کوم چې کله زنګ د تراځي یو غاګو کې به ولې چې دا ټول کاسې ته ډیر ډکه نو دی کې د غریبو د مسكين حق ما ده مسكينان خو مهمه ده چې غاړې پرې سي وینه توي سي مسكين خو نو خدای پیدا کړ دا مسكينان په چا مړي د ما په ودا نه بزمړي نو وره قرباني دي ته نه وي ستا دا کربا دا تو ګور دا ملمنې ساري سي وڅ ستونی ناس دي مڅ تیج په علي ده زده د سي دي خو زده د سي کنجوس خلکو قرباني نو کومه چې پر دې حق نه ول نو ور کوي د غریب حق نه ور کوي د یتیم غریب حق نه ور کوي تی ځان ته لاله دا څونه چې تر اخیسه دا ځنه وخني والا چې نو ول مونږه کوم سړی ته نه لرو ځنه ځای چې مونږ پکې خو شي غدي پلاستیکي بیا چومه منګم لکه دا کوم تر سره شریکې په واب ځکه ته ما سره شریکې ته خپل پیسې در کوم نو وورو د غریبانو خادي کله کله وی مال کتا غو نه کنجو سره نه دلې زله کتا غو نه سړی قرباني نو کوم خپل کار کو یاره دا ستاسې بختم کار نه وکې شه مونږ به لاله کو کنه دا وزه ها مونږ به لاله زه د اختر پر دوام به لاله کو نن دغه سی وږی کښېنی نن دغه سی وږی کښېنی چې مشکل نه مونږ ته څه ژوند دی دا مې ویته ګور یا کسن دی واخلې خو دا ول خان خو بیا کیسه ورانه شي چې دا حالي دا خو لګي مري ګوري دا مې ویته خالي ګوري مړي یو عکسونه به دې مې وې سره وباسو دا کساب خابو دي سو
هغه لښ پاتو چې لال کړي پر تا د څخه خلک دا قسم شکل کې د سیوله کا شیرې او چې شیرې لال راشي چې هغه سوي هغه به دا شان زر تو اخدون نسمار له کا شامو دا س دیګي میګي راوړي چې چکه یاره دا س بدبخت یو دا س پندوسک خ دغه کسب راوستلی او در هغه ما در پسې زلمه غورتي چړان زی واخ نه د پس پر ځای بزی پر ځای باندې د لال کم دا کسب دونه چاغو شامو سلی راوړي واورا د سیوله کې اندریش کا یا دا سیوله کا تورې اتورې ګامیش ردی غټي غټي واچ خدا سے کار دی ورته په دمر وزرا وڑی شامو ګل ته دا ویسا وزا باندې پسل आले چې زه هیوادوال سره ستوري مشو کوم سلام هیوادوال په دې له چروغ جوړ خوشاله وسی او د خنداش په تر پای پورې وګوري او لوی اخترم بختور شه او استاد دې هم روح اختر مبارک شه مننه استاد وا نو دا د چې تر اوره دره وایا اختر پټو کټو کراغلی وي نمې مې وستنه په غاړه تا وزونه اختر ته زکه خوشاله ګو چې مسافر شنه مکلی ترازنه मुबारको اخپل د جوړه خواله او کی او موږ سره زنه کیسی هم لري نو د جیک چاک چاک سره سن لري دا سختر کی او پيږي شفر کې د تومره ويم نو مې تناخلم وی وایا نو مې د اخر دا کوچي نو میږي اخر کې وای چې نو اوسو بي یو وکیل ده او ډیره تکړه وکیل ده فرزانه کوچي ای وادوالو شامو نن مغزه کار کوي د جیک چاک چاک سره راوړو پرون ته سوغ راغلي ډیره تکړه وکیل ده फरजाना को चाहिए صاحب ستړي مشي په خیر راغلي د خنداش پیتا او لوی اختر دې مبارک او خیراتونه قرباني دي هم خدای قبول وکړي مننه سلام علیکم سلامات اوسئ سلامونه تاسو ته درنو هزار او ټولو ته او ټول لیدونکو ته اختر مبارک شه او د خوخه خوشاله اختر درته وکیل صاحب چې د کور په کارونو کې ډیره خوشاله او کده پارلمان په کارونو کې په دواړو کې دواړو کې نه یعنی کوم یو ډیر راحت ای ول کور کې خو یو جنجال نه زیات دي کنه جاړو کا ول دی وړل هم د ول دی آ چورته کاری منزل دی ویر د پتناب او هر ول دی هر شي ته چاسان ای کو لاندا دما د ویر د ناګو ته پاسه د خندا د سپیشل ډیر تکړه وکیل من سره فرزانه کوچی پخپراونه کې ملمنه ده اختر دا اختر مبارک او قربانی پروردگار په خپل دربار قبول کا زه شامو ګل د وکیل صاحب نه پختنه لرم وکیل صاحب هر انسان حق لري چې په خپل ځړ وعده وکي کنه ولې ژوند د انتخاب کې سړی وعده کوي تر څو ژوند خوشاله تیر سي د کور کوچیانو پیغلی هم کولای شي چې خپل ځړ انتخاب کې وعده وکي کنه نو د کوچانو ژوند نه کوم تاسو ټول هغه چې په انسان کې ژوند کړی معمولا خبر یو متاسفانه نه یوازې کوچان بلکې اکثره پښتون میشتو سیمو کې اکثره زموږنجونه په دغه مسله کې خپل د حق برخوردار نه دي ډېر خوشبخته به هغه چې مور پلار یاد اقلی و پښتنه ترې کوي یا مور پلار د هغه اعتراض د غوږ نیسی کله چې هغه اعتراض کوي چې زه دغه پلان کوي نه کوم او زه خوشاله نه یم ورسره اغه ډیره خوشبختان جونې دي چې بیا مور پلار ورته غوږ نیسی چې زدا نه خوخیږي معمولا د سه فکر کېږي د مور پلار له طرفه چې موږ د تا په خوشبختی تر ډاټ ډیر خ پويګو نو وای چې موږ پويګو چې ته د سره خوشاله ژوند تیروي خوشاله کېږي نیک مرغه کېږي نو مدغه ته دی ورکو ډیر کم دغه د کوچانو مېرمنې وکیل صاحب په اختر کې او بیا خصوصا په لوی اختر کې چې شي زیات آمده کوي چې ملمان راځي د خړلو په خاطر دا په خاطر
د کوچانو معمولا قرت کوي مثال سپیلو پرتل اختر لو اختر هم همیشه ملمنو ته قرت دی او خوخه دا و امدا غشان دي نو امدا غ طبي شایان کوم چې د مالدارۍ نه محصولات ورته مو گوایو یا د مالدارۍ محصول دی د امغ نه که غوخه دا که قرت دی که بل شای دی ټول امدا غ دی بالکل دا یو خبره د مخکې شامو ګول دا د پسونو دغه اوس هم منګو تاسو دغه پکلو ولسوالیو کې په دې لور لرو ولایتونو کې ولور لرو کوچیان څنګه دی هم ولور زیات ده کم ده نږدې ځایو کې نه لرو نږدې کې خیر بیا هم گزاره کوي کوچیان هم ولور زیات لخلي او ولور خو لري بالکل ټول لري نو بالکل ټول لري خو ځنی بیا خیر لکه شامو چې اوس په مثال یو کلا صاحب ده دغه نو ولور غاړي چې دروسه چا زړه شکړی نه چې په مرکه ورسې یو شه دا چې موږ له ماده د مرکی ویلې واقع چې دا خود تقدیر او د قسمت معاملې دي ځنی وخت فکر دی چې موږ له وکیل صاحب په مکتب کې د مکتب په دوره کې هم سیمفانی کړه د مکتب په دوره کې مثال دی او جلې سره مثال غاړي چې څوک ژوند کوي هغه ته مثال ولې د جوړښت مثال جوړښت یو بل سره جوړښت کوي چې واړو ژوند کو مثال هغه ته ریکوست کوي چې راځه دغه غاړن تاسو سره وعده وکم مثال دغه په پانتون کې دغه سي کنه تاسو مثال اوس کله نه کله په پارلمان کې هم ځوان جنا کوي ست د ځوان وکیلان موږ لرو کنه نو د څه کله شو دي چې مثال یو وکیل غوښتي چې مثال یو مونږ د تجربه کړی ځوان وکیلان ډیر مهذب او با تهذیب دي ماشاءالله ما نه دی لیدلې ځکه معمولا هم کاران یا هم سنفیان چې یا بل سره داسې معمولا لکه داسې یو کورنۍ سم لکه د کورنۍ غړي داسې او ډیر چیرې چې دا خبرې پیدا شي بیا متاسفانه لکه هغه سړی مسونیت احساس یا مسونیت هم ورته ویلې شي کنه یعنی ډیر ځان راحت نه احساسوي نو ما نه دي تجربه کړې د ځوانو وکیل صاحبانو ځوانانو هغه دي واقعت وکیل صاحب محترم دغه دی ویلې کله چې پارلمان ته سړی دریږي نو تبن خپل د دې لپاره چې زرای واخلم کمپاین کوي کنه نو تا چې کله کمپاین کو ځان د پاره کمی وادي دي خپل ولست اور کړلې او هغه وادونه دي په یاد دي نه دي او سره کوم کمپاین دی وکړي اختیار وي درنه وي ما چې یو واده ور کړې زما مکلینه مکسر چې کمپاین کې واتمن د تاسو خبرونه ګوري یو واده مې دغه و چې زب د تاسو سره په اخلاص کې مختزمه یعنی ما چاته ودان دا ور کړی چې تاسو ته مکتبونه جوړوم دا کوم مغه کوم مورته ویلی چې هغه څه چې می په واسه یغه به تاسو نه دریغم زما به منډه د تاسو سره ای اخلاص به در سره ای زما به خلوص نیت یا رواداری او پیرزوی نه تاسو سره ای دویمه خبره می دا ورته کړی چې زه به تاسو نه نور کېږم معمولا یو شکایت چې ما کلینو هغه وخت هم درلود وسیم لري چې وکیل صاحب وایره واخلی نور د مونږ نه ورک شي یا ورکه شي موږ نه شو پیدا کولای کور ته نه ورځو کور ته کور ته وکیلانه چې ورکه دلې ولې شام وګلا د چې چادری په سر کړو لا کې چاپلار پیدا کی ډیر تکړه وبایسته دا دا وکیل موږ سره خبرونه کې میلمانه ده لنډه وړه کوي غوڼه دمه ده خو پاتې شو د خندا د شپې سره خراغلاس هی وادوالو راځي د شمس راهیل نه هغه چې کومه ډالۍ راوړي د خنداش پیته چې وادوالو رباب ځنځي واخل نو رباب ما تراکا ای بلا دی ورک ورور دا ما تراکا کوم سندره هغه ما کو اخلا زریاله ما کو ورکا دیکھو ماشاءالله دا اصلي لکه د اختر په سوس په نیم سات ولاړ دی جهاز ډیر ټوکی کوي او نو लगूरी सुख छिन नवे नवे यार सा लगूरी
شام گل و یخ درد ټول مبارک شنو وا وا و مبارک وې شام گل تور کوما اختر پټو کټو کراغه نم کالج مگر نو موږ په خار کې پیدا شوی یو زیږیدل یو لوی شوی یو ما د کېګ دې ژوند نه دی تجربه کړم رما خو دې سره ولې دا کې نه ده رما مې نه ده سره ولې مګر مالونه هم درلودل مګر خار کې رمې په څه کله نه کله فکر دا کوچیان غګونه کوي شامو ګل کې فکر دی کنه څه یو ځغ درته وایي هغه غګونه دی نو ما هم ما متاسفانه نه ده او چ دا دی نه دا مې زده دی خوشاله دی وکیل صاحب محترم کئی تا زړی چې زریال گل هملته ناز ده او غواړي چې خپل سندره هیوادوال ته ولې چلوې اختر ده او هیوادوال ټول خوشاله شامو ګله راځي چې په ګډه واورو خو یو شهده شامو ګله سندره به واورو بیا به پستا نورې کیسې کو راځي دا سندره واورو یو دا اختر سندره باز تاسو ته ډالې کوم
خایز دی دمر ډیر شا د انتظار دی وی پوخ کو بلاو مختر کې ستا د وادو ور خلاص هم بند مختر کې د انتظار دی وی پوخ کو بلاو مختر کې ستا د وادو ور خلاص هم بند مختر کې ستا د وادو ور خلاص هم بند مختر کې نشتا دے چیز مبارکی ورکم دیوالا غاڑا راکوا گنی زمر مختر کی ستا دوا دو ور خلاس اوما بند مختر کی انتظار دیوی پوخ کو بلو مختر کی ستا دوا دو ور خلاس اوما بند مختر کی ستا دوا دو ور خلاس اوما بند مختر کی خندا شپې ته
یو ساده هیوادوال خوشاله کړل موږ هم خوشاله شو نو په پای کې خپل هیوادوالو ته بیا هر څه ویل لري مخامخ د خندا د شپې کمره ستا په خدمت کې ده او د خندا شپه خبرونه خو ادمان ګور یار وغدین موږ دې کتلې ده نو مخامخ هیوادوال ته چرسه وي کمره ته په خدمت ډیره مننه اول مننه کوم تاسو نه خبرونه نام د ډیرو درنو ورونو نام څومره خاصه سندري ویلې موږ تاسو چې دومره خوشاله شو زه پویګم ټول خويندو ته مخزن زه ډیر هغه کوم چې هغه باندې او تاسو شی به خوشاله تر ډیره مننه ډیره خاصه سندري ډیره مننه او دختر مبارکي وایم ټول درنو خويندو ورونو مایندو ته خدای دې وکړي چې ښه اختر ولري ماسک واغوندې فاصله مراعات کړئ کورونا نه مشران مخصوصا وساتئ او هغه کسانو ته چې اختر دغه اختر په خپګان دی تسلیت وایم اختر مبارک مننه ډیره مننه د وکیل صاحب محترم نه چرال خبرونه ته خبرونه خپل کړله هیوادوالو لنډه وړکی غوندې دمه ده پادشي د خندا د شپې سره هم خراغ لاسې وادوالو لو اختر مبارک شه او قربانی پروردگار په خپل دربار قبول کړه لو وادي سره سم مشر منګو تاسو سناتور صاحب محترم هم من سره په پرونه کې ملما ده سناتور صاحب سره مشي وخت دې مبارک مانا خیر شر له تاسو ته مبارک دوستان دې مبارک سره اختر دا شمو چې نه لاسونه په وینو دی او نه په نکروز دي د اختر چې وایي بل اختر کې په خاطر کنه بل اختر کې لیدلی دی په خاطر اوس بخپل تر وایي هاونه هم چې قرباني هم تر وسنه د کړه کدا اختر کې در تیرسي وي در قرباني څنګه نه قرباني وي ورته وي څنګه تر ته قرباني ولا اول خور ور ټول دوستانو ته د اختر د لوی اختر مبارکي و هم شر له تاسو ته او شمو صاحب ته او تاسو ټول دوستانو ته همکارانو ته او د افغانستان شریف او مجاهد ولست بل خصوصن هغه دوستانو ته مشتاس برنامه وین ټول ته د لوی اختر مبارکي وایم واکنم چې ډیر شسواله وکړه تا اختر خو تاسو ته معلومی چې ډیر جنگونه او ډیر مشکلات وستو نه مرزم راغی کورونا ډیر ځوانان مشهیدان سول او ډیر ځوانان زخمیان سول او ډیر خلک مو د کورونو ځایونه څخه بې ځای سول هم دغه تم فرصت هم پیدا نه کی چې د کروزی راوا خو لاسونه سره هاي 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 سناتور صاحب محترم الله دې ژوندای لره سناتور صاحب دارته وي دغلته مې اوسو پختن لیکلی اختر کې مبارکي خلګو ته ورکه کې خلګي ته ته درکې ولا شریلا له ډیر مهم او پرځای سپال دی د خو شرایط یو د افغانستان الله تي هغه څوک چې پر موږ باندې مشران دي ستاسو ته د تولیزون د لارې ټول تورونو او خوند ته د اختر مبارکي وایم بهشکه زما مبارکي دي که په خارج کې دي او که په داخل په افغانستان کې دي ټول ته د زما د اختر مبارکي ورسیږي بل خصوصا هغه ځوانانو ته چې په سنگر کې د خپل د خاورې او د خپل د دفاع لپاره جنگیږي ټول ته د اختر مبارکي او تاسو ته د اختر مبارکي او داسې دوستان ته چې مشتم د اختر مبارکي وي دا د جنگ را لید اختر مبارکي وي زه به کاته کوم بیا به ورسره د اختر دغه ورسره وکم بالکل سناتور صاحب محترم ما د اختر مبارکي ته ویل د اختر مبارکي منو ویل ما د اختر مبارکي ویل او ما چې یعنی پیسې کنه د اختر کې سره پیسې ورکې شهر لالا مونږ له خامہ خا کنه چې تی ورکې چې مونږه مغلس کی ځان حساب تاسو خور تاسو باید ځانش تک تاسو په یت نه در کوم او تاسو ته ورځ اختر مبارکي در کوم او ډیر دوستان دي ډیر خلق دي دا وسم د اختر مبارکي په لیس کې نشته دي او افغاني مم ټول ورور سلیان لسیان شیلیان دا ټول ورته مې دا کړی ټول مې دا را جمع کړی مې دا لسیان ستام شیلیان ستام سلیان ستام پنسویستا ام زریان ستا دا ټول سس په خدمت ای خدای دې جنت نو تا خو په شیلیانو کې راځو ناغه څه ناتور دې په لپیږي ورته دا خټ خلکو کوروت چې ورشي مثال داسې دی چې لوړ بالکل مثال د وکیل صاحب خپل زوی تر لاس نیولې امه شر څړې ته ګور چې دا چا زوی دی د وکیل صاحب خدای جيبونه نشانې کړی دلته $10 راو کاږي اه واخله ماشمه دا ځان ته پپړ پران ساغونه $10 ها مثال ما وارو شیر وارو چې ورسې نه تشلی والا دلته بل جيب دا جيب باندې ولاسوي
شلی ترک واخله ماشه مده باندې ولر سی یخ جوس زانته پران ګوره شامو ګولیا شهدا سناتور ته مته شامو خو بستا ته مالو ټوګه کوي ای لاسه او څو د نه ټپی ورته وای اختر دی شه هغه چل چاته ویل ول ول ډیر ارمانونه درلوده بالکل هغه ارمانونه نصر پر کوی بره څو غم جن ټپی خورته وای ټپی خو بعد مته کوم سی په تنه بل لم شامو ګولا سناتور سه محترم کله چې په کلو کور کې اختر شي خلګه دیرو ته زی دواګانو ته منګو تاسو دا دغه لرو کنه بیا په کابل کې څو غوسیږي ار ته زی دا چارواکي ته په اختر کې چیرته ځان آماده کې چیرته چیرته باید لاړ سي ول اور زخ په خوا چې دغه جنگونه نه و اختر ما په وطن کې تراو ما غبل اختر می اورجی می دغه کړلې پامچې مینه کې د سار منځو کې ولاړم د خپل کلیواله او خپل دوستانو سره پامچې مینه کې د سار منځو کې د یادګال منځ می د بولان پر لوړ د جامیر صاحب حافظ الله خان په جامع کې ملته د یادګال منځو کې او کورته چراله مغه و چې بیا د اختری کار موکي او خپل دغه م جوړ کی نو شاش کال چې په د کوښنی اختر کې بیا ولاړه مارکته هر ته چې ولاړم وروره د مراسم دار ګولې دله بل خواند یانه کې رسول خدای المنز خو موکي الله ته قبول ک خاص خواند یانه کې المنز موکي خواند ولا کرا کا نو وسم نور نورم دار د المنزه څخه توبه ده هر ته المنزه ته نظم ان شاء الله دا گش کړه خدای رضا وکم اختر د غوس نو د منځ بل خیر دی زای وک چر زم خدای نصیب کړ نو مزه مړه شاید شه نه راته نه او تنبیه په دې خاطر موله یعنی د اختر مز ار چا د مخسب ته ځم برابر او هر دلته مشک شه نو سول دم چوس بل غالي وارس بل مخته خلق را له و دم وس پټه غالي بیا بل غالي وارس بل ما نور دا څه څه ولا شه ما مخته شه نه سم دا څه چم دی تسوله مختز غلی دات څه بلاد څه ته خيږي کنه یعنی زو لاړم نه نه مختزان کی مختزان کی چې حساب جمهور راځي هغه وویني هغه سر ورته وشوري چې ولا د خو الکوزم دلته د اختر منځ ته راغله دي یا مشا دغه شهره بیچاره شهره لاله شمو صبر غلی د اختر منځ ته نو په دې خاطر دالي دل شرط د خپل ځان په خلګو ویني ما په دې خاطر مال یار ورور د اختر منځ به نور بل ځای کړل بالکل شمو ګل ګور چې چیرته غړ خال ګل کنه چاول قطر ته ځان نه رسې بیر ته باخر ته ځي اما خل نو درې ته مخه ته راځه شه خبره ده ما زه په دغه دغه کړن کړي نور خو باید لاړ شو مګر دغه چې مټیلی او تمبی ولې درې نه کې مزړه مات شو مات شو هي هي شام یعنی پارسل کیږي هغه دغه خلک پرمایشي بیا مخ ته ځي واقعیت کې تا نه ما جبینم خدای ولی هغه لاړ کی ولې درته ونه لیدلې ایو سندرغاړې د کنل ته راغله ته می ډالم ورک شه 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 او هغه وی دغه یو ما ایو سندرغاړې ما جبینم نه ارته ارته چې ولاړ سي ماشاء الله دې داسې شایسته نجونې پارک کې التستا چې دا هر ځای شایسته نجلې یا مارک ته راځي ای خدای دې نه هلته بیا وروره بل کم سره دا نه ده د اختر ورځ په دې خاطر مخسرې کوی نو دلته هر ورځ اختر وا سناتور شه اختر کې خدای دې چې وسره چې اوس ما او تا دواړه زس منجره يم شری لالاته معنا نه کې لږ داسې زله زی په دې چې وروره نه کې خوښ چې ولې واغسر دي نه بالکل معنا چې دا مشتو درې بل اسو لا شایسته ملمیجو یعنی هغه خوندې چې شایسته ملمدل نه نور شایسته نجونې از مش خوندې یعنی مشتو بلارسوم درغه شایسته ملمیجو ارکه ارک شایسته دي بل خایسته دي ګور بل خایسته دي په دې خدای شمو چې تا وي سمې کوټو در ته کې چټي وچري نه نکړه ها شمو څه ته چا خبر لر نه چې ګوري لازر ته پورته کوي بالکل کول لار سوال غلطه کې لار څه لار نه نه زوبه ده خیر بل اختر کې به زوده خیر یا مو پارسل کی نا کې به د خو لا شا کتر د مخ ته غالیا وره کړی د موس په بوجي کې راغور زی ده دا دا د زیارت مخ ته به پراته بالکل سناتور سه محترم واقعت چې یو خبره ده چې موږ تاسو ور خایسته ده ټول خلګي خایسته دي د خایسته وسی خو یو شیدا چې شامو ګله ماته ټوک په یاد شول فقط یو ټوک او کنه سناتور سه کوي تاسو چې وی کوم مهرباني مهرباني وی کوم سناتور سه دا څه کوي وای کم سړی او بیچاره وکیلو بیا ورته چاره ورکړې و دا وکالت کامیاب شوی بیا دې سړی ته کار مار بند پاتې شوی کنه دې ورته زنګ واله سلام علیکم و علیکم و دې پیژنم نه شامو یې مکنه کم شامو وای هغه رایم چې درکړه تا ته مې کمپاین وکړه زو رکشا تلیفون دې کته کړو زنګ نه وای ورکسا رنگ دې ورکه درې سره دې رې دې په جب کې کېده نور ماته زنګ نه وای ځه سړی ویل وور ماته ته کمپاین کړې یو ځل مې ته ویل چې زور ورای دې په کوټه موټه کې کېده ماته نور زنګ نه وای سړی باندې تلیفون کاته کړه بل دا دور پوره شوی بیا دا وکیل اغله ما خلکو ته ولاړو کمپاین کو چې ما ته راي را کوي زبردست یو کم دسه حکم دا سړی بیچاره سلو سلو مخی قطار تر اغله کنه ته قطار خبر وکړه وخت ځانې ذکرې باډی کټان لری شوی نه سلام کار دا ولې وو د پیشنټ له مینه وې زما قسم ازنګ مې چې در وهلې بیا تر ته چې زارې د پکوټه کې په جب کې نور ما ته زنګ ونه وای و څنګه حکم خو بیا را په کار دا وکیل په زړه شوی پوښي وې بیرته د کوټې نه راو باسي ما کوټه کې
زداوب کرا چابو گلا چ سړے باید ہمیشہ ورکه میچ نه چزی ته ورسیږي بیا دی ټلیفون نه پورته کین نو دا خوند کای تا مکه د ټپو ویلی ز سناتور صاحب نه پتن کوم سناتور صاحب محترم لا ز سناتور صاحب مشه ټپیز د خلک وای وای رختیا ولا کوم ما ز کلا کی وای کلا سناتور صاحب د اختر د پکوران د ارمان خو نه باشه ولا کوم ز د شری له پا خبر بدل کو ولا کوم یار چم دا شته غوړه د علمن کلا د کلا د تاریخی کلا د ریچ بلاد سی بلاد تاریخی ټپی وای وای دی خو چره لانا نه دې زما سره چابو ګلا ولا سناتور صاحب ګدار مان سره یو دا خو بده دی ای خو نیواله تر اوسه پوز رات غواړم رو راغه د پنسویزو په لیس کې مو نه سم ما پری را سم ما ورته وای چابو ګلا خیر دا ټپی مو متا ورته وای و درې چې خپل د ټپو لسر او با سما مون خو لسر به کړي داو ګوره خو زه دې درې نه نی ورته وای ځا Sere açsam re bahta var ye Aha Sabah akhtar di pa kabab di marvi na Akhtar pa kli ki mazakri Zama safar makhtar khwan ra kabi na Tada akhtar pa sara sawi अख्तर तज़का खुशाली पर लाल मिकली तराजीना संगवा سناتور صاحب ماشاءالله ګورې بل وای وای نه پېږم او وای ماشاءالله خسته دا سی و سناتور صاحب فکر کوي چې دادا ودا ور په یاد سي اخیری ټپې ما څه کوشش وکړ چې دا نه په یاد سي ور په یاد سناتور صاحب نه وزم په دې خاطر ته دې ژوندې خوشاله سناتور صاحب محترم یو شهدا چې ډيري دا فکر دي شامو ګلا او پارلمان کې هم منګه وکیل صاحبان لري لرو او هم وکیلې صاحب لري وکیلې صاحب نو التم ځنې وکیل صاحبان او د وکیلې صاحبان نه غوښتنې کړي کنه مثال کو واده ما دې په سنا مجلس کې نو پارلمان التم نو په سنا کې هم کې دي شي سناتور صاحبان هم او سناتور صاحبان هم شته خو بیا په سناتور صاحبانو کې د سناتور صاحب شمل کوزینه خلکو ډیر ګلې کړی دي سناتور صاحب نه کړی دي میرمنو کړی دی ابراهیم الله کوزی سبې کړی چې هغه من میجه دا ډیر وخت ده سبې نه نه خیره دې میډیا څه ولې ګلا کړی به ته نه دې لپاره ګلې کوي دوی د وادو مختنه ډیر کوي مننه او کله دا مونږه جوړی ته دا کیسه خلاص شي شهر لا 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 دا وړاند هغه سناتور صاحب نه ټول بازار دې اخر دا وطن پرې دي شهر لا لازم شپ سناتورانو صاحبانو ورونه او خوند ولا ډیر قدر من خلک دي او ډیر ښه خلک دي مج رئیس اب ډیر لایک سړی دي مج یزدیار صاحب دو ماوین جناب استانکزی صاحب منشی صاحب مې خور د چي د رالیا دوستم د مارشال صاحب لور ده او بل منشی مو چي د ډاکټر صاحب فیصل او نور خوند من دې مم ډیرستا د خوند زموږ د الحمدلله ټول زړی دي ټول شپه تکلین یا وی اکلین دي ګر سره دراویا کال کم نست چې ما خبرې دی واله وری چې خو با د رښتیا چې دراویا کال نه دا سره کې خبره و چې بخ مې کار نه کړو نو دا ګر دغه راغه په مشر شې دې زموږ من دي مشګور ته زه په من دوام چار ځایونه مور خدای دې راول مور جان خدای دې راول مور جان خدای دې راول ګر سره خور نه پښوینم چې مثال زما سره د خور د یو دا نستا چې هغه منشي ده هغه ته ون خوره او دا نور چې دې کې دې من دي دوستم صاحب نور وعده کړی دي نو دا معلومات یو شهر سړی کار کوي کورنۍ غوندې ژوند کوي سناتور صاحب ډېره مننه خدای دې ژوندی لره ولې د خپرونې لپاره موږ دوی لپاره راغوتلي چې خپل هیوادوالو سره لږ د زړه خواله وکړو او خپل هیوادوالو ته مبارکي ورکړي نو د دې په خاطر په پای کې کته خپل هیوادوالو ته هر څه ویل لري مخامخ د خنداش په دغه کمرې ته خدمت کړه او مخامخ ورته چرشه ورته وای ولا شرې لاله ته خو ګرځ ما سیر کړی خو بیا هم د اختر شپې ورځې دي قربان ټول د افغانستان او خصوصا په خارج هیوادونو کې چې زموږ هم مسافر ورونه دي ورونه او خوندې ټول ته د اختر مبارکي دي ورسیږي او ټول ته ښه خوشاله شي به او د اختر شپې ورځې او دوی ته شملې غواړم الله تعالی دې په افغانستان کې سر ته سر سوله دایمه سوله راسي او ټول افغانان پر یو سر خان او په یو ټغر په یو ار کې د افغانستان د جوړیدلو لپاره د افغانستان د پرمختګ لپاره د افغانستان د بیبود لپاره د خپل آینده نسل ځوانانو بچانو لپاره
د درس او د تعلیم تربیه برابرې دل چې موږ هم لکه پاکستان ایران او نورې وادونه د خپل پرمختګ د پاره کار وکړو دا شم د پاره د تایرو د جوړولو د پاره نور هغه شان جوړ کو چې هغه مشتوس آینده پسمس به شکه ډیر منوال سره په اخیری کې څه ونه ویل چې دا قربانی نه کیسم په غوښه پټ لکه شری دغه د سپسونال علوي دا دغه مو دا د چې شوی د قربانی خبره بګوره سناتور سه به سناتور سه بوله کې خلکو ته ویلې چې هغه نه خ مال نه که خو پسې که خو غوي امغه قرباني کوي ولا دا سپسونه دغه مې لال کړی دي دا څه وشي درو راسي تس خو راسي خو یو سیرلای به درکن کر سره په کوټه نو چې بل څه غوړ درس درس سیرلای هم بوزي راځي ای وادوالو ګوره تاسو خو واورې د منګ ان شاء الله تعالی سیرلی راوړو سناتور صاحب نه به هم ځای نو ان شاء الله تعالی تل خوشاله وسې آرام وسې اخترم بیا بخت ورشه مر ټلویزیون ګوري او قرباني خدای په خپل دربار کې قبول کړه د عبادتونو سره مر ټلویزیون ګوري د کشمیر چې تاسو ګوري دا کشمیر ده پدې موږ ته خپل ټوکی خاصه تنزونه خخ هغه پیشنهادات د خبرونه د خوالي په خاطر راولېږي زنګونه پکې موهي دا زموږ کارانو سره یې موږ دې خدای په امانه